د ښې حافظې لرلو لپاره منظم خوب وکړئ. هر انسان د قوي حافظې ارزو لري، خو د حافظې ناروغي نن سبا خلکو ته په ژوند کې یو ستر جدي خنډ ګرځېدلی دی چې د همدغې ناروغۍ د محو کولو لپاره د پوهانو یو شمېر لارښوونې کړي دي چې تر ټولو ښه لاره یې پوره خوب ښودلی دي. ښه خوب د حافظې د فعالیت لپاره اړین دی. د خوب کموالی د حافظې د کمزورتیا لامل کیږي، ځکه زموږ مغز د شپې هم کار کوي. د خوب پر مهال حافظه ځواکمنېږي او ورسره خاطرې بیا ژوندۍ کیږي او فعالیږي. د دغو کارونو د نه ترسره کولو له کبله مغز د ورځې په اوږدو کې د معلوماتو د ساتلو وړتیا له لاسه ورکوي. طبپوهان وایي د خوب کموالی د اعصابو کمزورتیا ده او د اعصابو کمزورتیا د حافظې متزلزله کیدل دي. خوب د انسان د روغتیا لپاره تر هر څه ګټمن دی چې د عصبي سیستم د بېلابېلو برخو د اړیکو په پیاوړتیا کې مهم رول لوبوي. طبپوهان وایي که د خوب د کموالي له کبله د عصبي سیستم اړیکې کمزوري شي، نو حافظه دومره کمزوري کوي چې د ډیرو کمو څیزونو ساتل هم ورته ګران تمامیږي. شپه چې څنګه د الله تعالی له لورې د خوب لپاره پیدا شوې ده، همدا شان په دې وخت کې خوب د نورو وختونو له خوبونو څخه روغتیا ته ډیره ګټه لري. پر همدې اساس صحي څېړونکي هم وایي چې د شپې لخوا د 8 ساعتونو په اوږدو کې خوب کول د انسان روغتیا او حافظه پیاوړې ساتي. که د شپې لخوا مو خوب پوره نشو، نو د ورځې باید د لږ وخت لپاره ویده شئ، خو د شپې خلا نشي پوره کولای.